بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه ستاسو په جریان کې واصل چې له څو ورځو را په دې خوا په زابل ولایت کې یو ماشوم ساتل لیدلی و خو متاسفانه چې ژوند یې له لاسه ورکړی و د زابل ولایت تر ټولو ادارو د ټولو ادارو مسؤلینو کاري ټیمونو او ټولو هیوادوالو په دې کې مرسته کړې وه عاجله همکاري یې کړې وه خو بس څه چې د تقدیر فیصلې وي هغه ته به ځان تسلیموم.